کله چې هم تاسو د AI یا د آرټیفیشل انټیلیجنس نوم اورئ نو ستاسو ذهن له به چیټ جی پی ټي یا ډیپ فیکس راځي. چیټ جی پی ټي نن سبا د خلکو د روزمره زندګۍ یو حصه جوړه شوې ده. یو طرف ته که د سکول یا استاد د چیټ جی پی ټي په ذریعه سټوډنټانو له پیپر جوړي نو بل طرف ته د سکول یو سټوډنټ د چیټ جی پی ټي په ذریعه خپل اسایمنټ حل کوي او د هغې نه مدد اخلي. بل طرف ته که ډیپ فیکس مونږ وګورو نو دا دې ته ویلی شي کم چې تاسو د انټرنیټ یا سوشل میډیا په ذریعه هغه ویډیوز ګورئ چې هغې باندې د بل کس سر لګېدلی وي یا هغه اواز اورئ چې خبره یو کس کړې وي خو په هغې باندې اواز د بل کس وي. دې ته ډیپ فیکس ویلی شي. نو آیا AI ډیپ فیکس او چیټ جی پی ټي یو څیز دی که نه دې کې فرق شته دی؟ چیټ جی پی ټي او ډیپ فیکس اصل کې د AI قسمونه دي. د دې نه علاوه AI یو ډېر غټ فیلډ دی. AI دې ته ویلی شي چې موږ د کمپیوټر نه داسې کار واخلو چې هغه صرف یو انسان کولی شي او کمپیوټر یې ځکه نشي کولی چې کمپیوټر ته موږ صفا هدایات د هغې باره کې نشو ورکولی. کمپیوټر صرف هغه کارونه کولی شي چې هغه ته موږ صفا هدایات د پروګرامینګ لینګویج یا د کوډینګ په شکل کې ورکو. د پروګرامینګ لینګویج یا د کوډینګ په شکل کې موږ یو سافټویر جوړ کوو او د سافټویر په ذریعه موږ د کمپیوټر نه هغه کار اخلو. که تاسو ټرانسلیشن سیسټم یعنی د یوې ژبې نه بلې ژبې ته جمله یا یو پیراګراف اړول وګورئ نو هغه موږ د عام کمپیوټر پروګرام په ذریعه ځکه نشو کولی چې د هغې دپاره موږ سره صفا هدایات موجود نه وي چې موږ کمپیوټر ته هغه ورکو. د هغې وجه دا ده چې د یوې ژبې نه بلې ژبې ته یو جمله یا یو پیراګراف کنورټ کولو دپاره یعنې اړولو دپاره صفا هدایات پکار دي. چونکې د یوې ژبې نه بلې ژبې ته یو جمله یا پیراګراف اړولو دپاره صفا هدایات نه وي د هر یوې ژبې خپل الګ ګریمر وي او خپل مختلف طریقې کار وي. نو له دې کبله د یو کمپیوټر سافټویر په ذریعه موږ د یوې ژبې نه بلې ژبې ته کنورټ کولی نشو. بل طرف ته که موږ د اواز نه لیکلو ته کنورټ کولو والا سیسټم یعنې وایس ټو ټیکسټ کنورژن وګورو نو دا هم د یو عام سافټویر یا د پروګرامینګ لینګویج په ذریعه کول ناممکنه دي ځکه چې د دې دپاره هم موږ سره صفا هدایات نه وي. د هغې وجه دا ده چې د خلکو یعنې د انسانانو اوازونه مختلف وي. د چا اواز تیز وي د چا سلو وي د چا د اواز فریکوینسي کمه وي د چا زیاته وي. نو د دې وجې موږ سره صفا هدایات نشته چې هغه موږ کمپیوټر له ورکو او د اواز نه پې لیکلو ته هغه څیز کنورټ کو. نو دا هغه خبرې دي چې صرف او صرف د آرټیفیشل انټیلیجنس یعنې د AI یعنې د مشین لرنینګ په ذریعه ممکن شوي دي. آرټیفیشل انټیلیجنس او AI ته مشین لرنینګ هم ویلی شي. د مشین لرنینګ استعمال موږ په عامه زندګۍ کې ډیر زیات کوو. که تاسو چرته د ټرانسلیشن سافټویر لکه ګوګل ټرانسلیټ وغیره استعمالوي نو تاسو د مشین لرنینګ استعمال کوئ. د دې نه علاوه که تاسو سره آیفون وي او تاسو سیری استعمالوي یا که تاسو په انډرایډ کې ګوګل اسسټنټ استعمالوي نو تاسو هم د آرټیفیشل انټیلیجنس استعمال کوئ. د دې نه علاوه که بل مثال وګورو نو کله چې هم تاسو خپل موبایل له فیس لاک یعنې د خپل صورت په ذریعه کولاوخئ نو دا هم د آرټیفیشل انټیلیجنس استعمال دی کم ته چې ایمیج ریکګنیشن یا فیس ریکګنیشن هم ویلی شي. د دې نه علاوه غټې کمپنیانې لکه فیسبوک ګوګل یوټیوب وغیره په خپل پلیټ فارمز باندې د ریکمنډیشن سیسټم استعمال کوي کوم کې چې دننه د آرټیفیشل انټیلیجنس په ذریعه تا نیکسټ کانټینټ یا را روان کانټینټ سجیسټ کیږي. د دې نه علاوه د ټولو نه ضروري استعمال د دې په صحت یعنې په هیلث کیر کې کیږي. ډاکټران د AI په ذریعه د سي ټي سکینز د MRI او د ایکس ری وغیره نه بیماریانې د وخت نه مخکې پریډکټ کوي. د دې نه علاوه AI د دنیا په مختلفو میدانونو کې مختلف خلک د مختلفو مقاصدو دپاره استعمالي. د جنگ نه واله تر د سیاسته پورې او داسې نور مختلف میدانونه. امید لرم چې د دې ویډیو نه به تاسو ته د آرټیفیشل انټیلیجنس د ډیپ فیکس او د چیټ جی پی ټي فرق معلوم شي وي. چیټ جی پی ټي او ډیپ فیکس صرف د آرټیفیشل انټیلیجنس یو دوه قسمه دي. د دې نه علاوه د AI په دنیا کې په زرګونو مثالونه دي او په زرګونو میدانونو کې دا د زرګونو مقاصدو لپاره استعمالیږي. د ویډیو کتلو ډیره مننه. دا ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ، لایک کړئ، کمنټ وکړئ چې هغوی ته هم د AI او د چیټ جی پی ټي په منځ کې د فرق پته ولګي.